بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورئ ام پی نیوز ډاٹ پی کې زم خوشنو دمان کتونکو دا وخت موجود په بټخیل کې د اوداسې شخصیت سره چې هغه د پښتنو سټار دی په سوشل میډیا باندې سټار دی طاهر خان چې دا هغه خپل یو ویلی او دا هغه سره به مونږ د هغه په ژوند سره خبرې اترې کوو راځئ مونږ سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر ډېر مننه ستاسو د ایم پی نیوز والا سونه ټیم چې دی د زګی ته راتګ ډېر ډېر مننه جزاک الله اول خو مونږ تاسو ډېر زیاته شکریا ادا کوو چې تاسو مونږ له خپل قیمتي وخت راکو ډېره مهرباني روه هر کله راشي جزاک الله خیر طاهر بھائی دا راته ووایه چې تاسو یو خپل نوم دی په سوشل میډیا باندې د پښتنو سټارې ستاسو ډېر زیاته جذبه ده په دې عقله به څه ویل غواړئ بس دا د پښتنو مینه ده محبت دی زه همیشه دا خبر کوم چې مونږ څه خاص کړي دي نه مونږ له شروعات هم نه دی کړی بس هغه لږې هلې زرې دي خپلې سوشل اکټیویټیز څه کال یو نیمو شوله خو دا دغې ملګرو د دې مینهوالو دعاګانې دو محبت دی چې دومره مینه او دومره سپورټ یې نو ستاسو دا محبت یې نو دغه مونږ له نوره جذبه راکړي ورځ په ورځ باندې خپل اکټیویټیز کوو تاسو یې اپریشیټ کوئ او دې ټولو ملګرو ډېره شکریا ادا کوو طاهر بھائی تاسو د پاکستان سره ډېره زیاته مینه کوئ د غریبانانو چې کم تاسو مدد کوئ په دې عقله به څه ویل غواړئ رو پیله خبر د پاکستان وکړه نو دا دلته چې مونږ ناست یو دا د خپل وطن د وجې نه یو کم انسان چې بهر وخت تیر کړي که نه د پاکستان نه بهر نو هغه سره پاکستان ویل یو بیا زیات دی ځکه ما په خپله تکل مسافري کړې په سعودي عرب کې مو وخت تیر کړی دی نو هغه هلته کې هغه ژوند ټول د غلامۍ که د دنیا هر ملک ته ځئ هغې ته به ته ویزه کې هغې ته پاسپورټ جوړې هغه پروسیس یې هغه لیګل پروسیس باندې تو ملک ته ځئ زموږ پاکستان یو داسې وطن دی چې بغیر ویزه به ورته نه لګي کله د زړه تنګ شي ټکټ واخله خپل وطن ته رضا زموږ آزاد وطن دی که ته په دنیا کې وګورې فلسطین ته وګوره برما ته وګوره داسې دنیا ملکونه دي چې هغه آزاد نه دي د هغو عدلیه آزاد نه ده د هغو پوج نشته دی سکیورټي نشته دی د الله تعالی په موږ ټولو پاکستانیانو باندې خاص کر په موږ پښتنو باندې احسان دی چې دونه ښایسته وطن یې مونږ را کړی آزاد وطن یې را کړی دی وطن نه شاته زموږ مشرانو ډېر دعاګانې دي نو دا محبت چې کوم دی زما په زړه کې د بچپن نه دی دا جذبه ولولې مې د بچپن نه او د الله نه مې دغه دعا ده چې ټول عمر مې دغه جذبه دا محبت د وطن نه پال لري دویمه خبر تاسو د سوشل کارونو یاد کړه د مدد مې یاد کړه نو سوشل نیټورکینګ داسې سیز دی که نه زما خپل شوق دا دی چې یاره د پاکستان حسن دنیا ته وړاندې کړم د پښتون چې کوم تصویر جوړ دی غلط تصویر جوړ دی چې دې ښه تصویر د دنیا ته وښیم دې سره سره دغه زما ذهن ته راغلی چې یاره ستا سره کسان ملګري دي په دې فیسبوک باندې یوټیوب باندې نو که دغه کسان د یو بې وسه د یو تور سري مدد کولی شي په دې سوشل نیټورکینګ باندې نو هغه ویډیو مونږ کله ناکله وکړو د الله لاک لاک احسان دی کله چې مونږ کړي د آواز مو ته چوت کړی دی دغه پښتنو بې لبې کړی او دا کورونو سره مدد کړی دغه زمونږ جذبه دی انشاءالله ټول عمر لبی د خیره طاهر بھائی دارا تو پتا اس معنی پا سوشل میڈیا من ډیر غلط تو متون لگی اغه ته بس نظر تاسو ګورای اغه څنګه اگنور کوی تاسو او بیا خپل کار واپس تاسو جاری ساتي اغه ته بس نظر مانی ګورای روز جکل دی ټارګټ سی دی کنه او خدای د ښکار جدا زما ټارګټ ته نو خیل او ګسټ د بنه ګوري د هر څړي خپل سوچ دی د هر څړي خپل نظریه ده او د هر څړي چې څونه سوچ یا غونه به خبره کوي نو مونږ هغه سره باغې باندې پروا ساتنه زموږ چې کوم میشن دی کوم کار دی هغه د خلکو په ویناګان باندې د خلکو په تومتونو باندې هغه نه وروسته کیږي او نه په ما باندې دا خبرې څه اثر کوي طاهر خان بھائی تاسو سعودي کې اوس تاسو سره ډېر زیات خلکو مینه کوله تاسو سعودي ولې پرېښودو تاسو ډېر زیات هلته مدد د خلکو سره او ډېر په خلکو بسې تللی تاسو پسې به ډېر خلک راتلو تاسو ولې پرېښودو ډېر خلکو سره مینه والتي په سعودي کې رو ټوله خبره د رزق ته چې کله د رزق ختم شي په یو ځای کې نو تو سکن نشي حساب دی زما بالکل څه پلیننګ نه چې پاکستان د فاینل لاشم دا بس تاسو د ملګرو دعاګانې وي د کتونکو دعاګانې به وي چې الله تعالی داسې یو څه مسله راله چې د هغې د وجه زه وطن ته رالم خو دا په ما باندې الله تعالی لوی احسان دی چې نن به د خپل رونو سره ناست یم استاو سره ناست یم په خپل وطن کې ناست یم پرونۍ ورځ چې مونږ 14 اگست مانځلی ده دا مقام ماته چېرته په سعودي عرب کې نه میلاوې ده نو دا د الله تعالی احسان دی او بس رزق ختم شو خپل وطن ته تیرالو طاهر خان بھائی په کلي کې تاسو ته په کم نظر مانی خلک ګوري روره څنګه چې تاسو رالی داسې د ورځې ډېر خلک راځي ډېر مینهوال راځي پښتانه پېښور چارسده دیر نو دا زویمه چې مونږ د دې قابل خو نه یو خو دا ستاسو د ملګرو دعاګانې دي ستاسو محبت دی که په روډ تېرېږو د ګاډ نه خلک راکوزیږي دغه عزت دا ډېره لویه خبره ده دغه زویم ما سره شکریا نشته دی اکثر ملګري سره میلاو شي ته جواب نه راکې د میسیجونو د ورځې 2000-3000 میسیجونه راځي دغه ستاسو محبت دی او دغه ټول عمر زما په زړه کې ستاسو واپسي
تلا سعودي عرب تا بار نور ملکونو تشتا دی او کنا پاکستان کې بخپل دغه جاری ساتي میشن پاکستان کې د افیس ته ان شاء الله او دبي ته میراده د اوس په دویم دریم تاریخ باندې ویزرز لبزم ان شاء الله کوم چې پښتانه دی دغه می شوق دی د میرمان دی چې دغه پښتنو خو ته لاړ شم ک دبي کې دی ک ملیشیا کې دی ک دنیا په هر ګوټ کې دی دغه می د زړه ارمان دی چې دغه پښتنو خو ته ځان ورسوم ال دغه چې دغه کم ژوند دی په سختو سره ژوند دی ری د کلی د خلکو دغه وړاندې کوم ان شاء الله د سی ویزرز به می د خیر سره تایر خان بھائی تاسو دا جنید دا مردان جنید داغن تاسو ویڈیو کړی داغه داغه کیسه ودنوشول ازار را بشی را بنشی دا خو ډیر زیات وخو شو تاسو چې را بشی خو داغه دا کیس ډیر زیات وخو شو مین مسله هغه کی دا را ودی درو کم کس چې معاف کړیو کنه هغه 20000 ریال وته مور کړیو هغه کس پیسې واپس کړی دی 20000 ریال او هغه چې کله کاغذونه انډیا ته لاړه نو ال دګ انډیا کې هغه کور والی وی چې یار مونږ نه معاف کړو نو آج دیکھیے اگر حکومت دے سے دے سعودی گورنمنٹ دے سے دے چسو پورے اکس معاف کری نہیں نو پر لیگل پروسیس سر آگے نشرات لے منگا ڈیر کوشش کچھ ان لیگل طریقے باندھی رہا بولو پیسے ہم خلق کو آفر کری چونکہ اگر الگ الگ ڈسیبل دے غریب گرزے دے نشی کب اخبل اخبو باندھے دے لگو مور دے دے شن دے وہ وقتی پا پاکستان کے بھی چونکہ اگر پا بیٹ باندھی پرو تے دے وہ جن پا ان لیگل طریقے باندھی مرا لگی خوس الحمدللہ دا مدینے منورے چکم گورنر دے سعودی دے او فرینڈس دے اغا ایکشن بخپل اغست دی او کاغذونو باندې کار روان دی او د الله نو امید دی ان شاء الله چې زر تر زر به د خیر سره د میاشي ونی مې راشي باذن الله طاهر بھائی سیاست کې اسه انټرست تا کنه ولی نه یاره سیاست عبادت ته خدا نن سبا چې د ملګرو ته وګورم په سوشل میډیا د خلکو ته وګورم او دا په یو بل د سیاسي پټه د وژن یو بل تکنزل منزل گئی دغه سیس نه ملګی الرجی دا بالکل یو لیډر دی فالو کوم چاته ویلې شم نه زګه چې منوال ډیر دی او د هر سړي زړه ساتو او اللہ تعالیٰ دی ہمیشہ منگ دا دعا کر جی خدا دے وطن نہ دس لیڈر ور کے دے وطن نہ دس یو مشر ور کے چیز منگ دے غریب الس خاص کر دا مالدار خلق رس پروس مالدار کی گی غریبانان رس پروس غریبان کی گی منگ دس لیڈر ور کے دس مشر ور کے دے وطن لا چی خاص کر پتے غریب الس پانے نظر و ساتھی کم چیز مسافر رو نہ دی باہر جوں گا سفارے ڈیری کمزوری دی سعودی عرب سفارہ کرتا زویم کدا ملیشیا رہتا ویم کدا دبئی رہتا ویم نو آل دیکھیے اگر مسافر بس ہی طریقہ سر نہ ٹریٹ کیے گی نو خدا دی سے مشرا والے چپکلی کی غریبانان اور باہر مگی زنگ سو نہ مسافر مل گر دی داغو مددگار طاہر بھائی پپتا سے خبروں کا چیز سیاست کی علاقہ یو بل تب دیر دی وہی پدے اکلا بتا سو راو دے عوام متبسم میسج وار کا وہی چی دام کا وہی گورا سیاست کی اختلاف جگم دے کہ نا داخا خبردار سیاست حسن دے نظریے جگم دے ہر سڑی پل نظریہ دا نو دا ہر سڑی دا نظریے با چ سڑے احترام کہ جی بھائی اس لگا تو یہ پارٹی سپورٹ کی زتا تے بھائی ستا صحیح دس تو ستا احترام کو ما اتفاق دس نہ کوما نو کم دا سیاست پر دی باندرا وس جی بھائی تو کم ستا کم نظریہ دا داغے احترام جو کو مزو تا بد نہ ہو مخوز ستا سر اتفاق نہ کوما دا کنزل رد بد دا پشاڑی گور پر فیس بک ما نمنگی نو کنا کل دا یو لیڈر تصویر جوڑ کرے کل دا بل لیڈر تصویر جوڑ کرے دے بدن اللہ تا پوس کے زوی مچ دغه وج نہ بس پر سوشل زوی نہ شمول دس کلی عام کنا چہرہ کم پارٹی سپورٹ کوم یا کم لیڈر سپورٹ کوم اللہ دې قوم له شعور ورکی بس سیاست کی تاسو سوګر په الیکشن کې بس اوبې کې ولا کې اشته دي ان پی او لګې دلی پی ټی آی ولا اشته دي نو په هغه مور باندې بس تیریږي زه اوس کنه پاکستان هم جوړ شي ک تبدیلی مر شي 14 اگست مر راغې دا مور زړه نو که څوک خبر نه دي کنه دا غیزوی خو به کې نشته دي طاهر بھائی کہ تاسو زمونږ دا کم پښتانه چې دي دا نر پښتون چې دي چې دا تاسو خپل مشر جوړ کینو تاسو به دغه مشرۍ ته ودرېږئ او کنه رولا لا ډېره غټه ذمہواری ده مونږ نه قابل نه یو او مونږ ملنګان خلک یو چې په کم ورالو په کم ورالو او دا ساسو محبت ته خود دې پښتون ول سره چې صبر په دې وجد کینی ان شاء الله او سونه انډیویډوالي زمانه کې هغه بزو برپور منډه و هم دې ول سره بار ځان متوقف کړی دې زندگی متوقف کړی دې نو دون به ان شاء الله چرته نه پشاکیو طاهر خان په اخر کې با خپل پښتنو ته غیرتمنو پښتنو ته سم میسج ورکوي ہمیشہ زما یو میسج یو پیغام چیر مینا محبت دا دیو بل سر ساتے دا اللہ تعالی دا رضا دا پارا دنیا جی گم دا سیم پانی دا ادی دنیا نا سوکھ سم نہ شوڑے کنا گڑ گڑ بچائیں بوینے دا دنیا طاقت ور ترین انسانان بوینے چ دق قبر تلاڑ چی یو کفن چولے دق ودری پٹ زگی دا غو نور ہی سم نہ شوڑے نو کہ بری دنیا کی زندگی تیرا وے دس زندگی تیرا کے سبب بری دنیا کی نہیں چ سڑی دا بسلا سوت کی جرا خدائی دیو بخی نو زم دا جون جی گم دے دا دیو ٹک دا پر مونگ ٹول تیر کو چیرا کا سبب پا دے دنیا کی نئے کہنا خو جی چاہ تر آیا شی چیرا لا سب سے چوت کے او دا بخانے سوال دلو کی سید جی دیر مانا دیر مانا نا زمان طرف ہم ساسو ایم پی کم ٹیم چھ دے ایم پی نیوز والا دغتا دزر زمان دو آگانی دے اللہم کامیاب کے خکار دے سوشل ورکنگ تاسو کوئی او دا سی پا زگونو باندی گرزا یا دا دے کلی دا ستونزی تاسو پا دے سوشل میڈیا باندی دنیا دا خائن و زمان دا سر نیخ خواہشات دے اللہم کامیاب کے دیر مہربانی دیر مہربانی